बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तانو सलामونه کې هلي وړاندې کوم د پشتو tutorials.net نه عبد الولي او تاسو د کوي د ام اس ایکسل 2007 دوستانو د ام اس ایکسل ما سره خلاص ته او په نننی کلاس کې بس تاسو خایمه چې موږ په دې کې فارمولا مینیو کې څنګه کار کولای شو فارمولاز مینیو چې کوم دا مکمل طور باندې د فارمولاز په حواله سره ایسي دا په دې کې ته اتوماتیکلی یو فنکشن هم انسرټ کولای شي یو څه ویلیوز به زولي کوم دلته کې په یو خانو کې نو په دې کې به چې کوم د تاسو زو خایم چې څنګه دا کار کوي نو insert function मतलब यो function insert کول صحیح ده د خالی خانه کې یو function insert کول غواړي چې په دې کې کم function هم ستاسو کار وي په دې کې وره دا یو list ده او کدی ځنه ورته د ډراپ ډاون لیست نه ورته all select کینو ټول فارموله په دې کې چې ایکسل کې څومره فارموله ټول راشي دې کوم function در کول غواړي نو هغه اوکے کا function بلته کې راشي صحیح ده او اټو سم 13 مینیو کې ماته څه خو درو بدلته نه ته خیمه یو رینج دی کې ته یو څه ویلیو لیکلي دي هغه به سلیکټ کړئ چې خپل ماوس په ذریعہ باندې او اټو سم راشه سم لاندې سم راوستو یعنی چې جمع راوسته 1522 لاندې راشه ایوریج لاندې راوستو 300 یو کم بندوس دا شانه مطلب میکسیمم او مینیمم وغیرہ وغیرہ سیده دا شانه په دې کې ته کتلې چې ریسنټلی یوز فارمولاز کمی دي هغه دا دي یعنی اوس په دې مخکې ټیم کې په دې تازه کوم استعمال شوی دي فاینانشل فارمولې ته کې دي لوجیکل دلته کې دي ټیکس فارمولې ته کې دي تھیوری فارمولې ډیټ ان ټایم ولل ته کې دي لوک اپ ریفرنس ولل ته کې دي میث او ټریک ولل ته کې دي مور فنکشن هم دي په دې کې د ایکسل کې فارمولیز چې دي نو دا یو غټ یو ډېر زیاته ویرایټي لري یو ډېر زیاتې فارمولې په دې کې چې تاسو استعمالولای شئ او مطلب دا چې هر فیلډ مطابق دې کې فارمولې نیم منیجر ته براشو نیم منیجر منګل استعمالولای چې کله یو نوم ډیفاین کو کنه define name یو کمانډ دلته کې define name ته یو خانه نوم define کولای شي یو خانه تخپل نوم ورکول شي مثال په توګه باندې دا یو خانه د نوم دلته کې ښکاری تاسو C3 نوم دی دا نوم ورته بدلول غواړي په دې باندې کلیک وکړه او راشه ته خپل نوم ورکړه مثال ABC نوم ورته ورکو انټر می کوو اوس په خانه کې ABC لیکل شوی دی صحیح ده او په دې خواته د بل خانه کې د ته بل نوم ورکو ورته مې XYZ ته مې XYZ نوم ورکو نو د XYZ نوم ته کې راځي او د ABC نوم راځي صحیح ده او مخکې د D3 نوم د C3 نوم دا نوم ورته ما بدل کو D3 او C3 هم کار کوي خدا مې چورته کوم نوم ورکړي د خپل اسانه د پر دا هم کار کوي نیم منیجر ته چرشل ته ګوره ABC هم دی او XYZ هم دی کته نو نوم اډ کول غواړل ته نو نوم اډ کا کته د کې ایډیټینګ کول غواړي د کې دا نوم کوم یو ډیلیټ کول غواړي ته جست ډیلیټ کا کنه جوړول غواړي نو راشه یو ریفرنس ته کې ریفرنس نمبر ته راشه ولاندې یو خانه سلیکټ کی او هغه ته یو نوم ورکړي چې مطلب www صحیح ده دا مې ورته دی خانه تلته کې بل خانه ته مې دا نوم ورکو صحیح ده نو شنه ته کې ایډیټینګ هم کولای شي مطلب دا نوم چینج کولای شي نو اوس کتل ته کې ته بل خانه کې از ایکوال ټو ABC هغه خانه سلیکټ شو اتوماتیک کتل شي او جمع XYZ وګوره دا سره جمع شو انټر کا وای 0 کله ویل کل نو جمع وشي وګوره جمع راوته صحیح ده نو ته کې مطلب موږ دې دا کولای شو ته کې نوم ورکو صحیح ده په نیم منیجر کې use in formula نو یک فارمولا کې به دا نمونه یوز کیم یوز کولای شي ته راشه ABC یوز کول غواړي ABC ډایرکټ در سٹارټ شولتنه او کته چرته غواړي چې www نو www خانه در سلیکټ شو نو په دې کې موږ نمونه جوړو سي د خپل او دغه شان راځو trace precedent او trace dependents تا او remove arrows دا درې آپشن دي په دې کې تاسو تاسو کولای شئ چې دلته کې مطلب دا ډیټا ما راوخسته کنټرول سی او کنټرول وی دلته کې می کاپی کړه دغه کې ما سره یو فارمولا سم د سم په ذریعہ باندې ز د جمع کوم صحیح ده جمع می کو انټر می کو وس د دې فارمولې کې تاسو دی باندې کلیک وکړئ صحیح ده نو د تا وی کنه چې د ټول رینج کم حاصل یا کم ټوټل دی غلطه کې دی صحیح ده او دلته کې درازم بیا جست سمپلی دا ایکوالز هغه می ولګو اپریټر او دلته کې رالم په دې می کلیک کو یس می کو نو دا دوی کنه د دې چرته بل چا سره ستالوخي کوي بل خانه سره دلته کوم بل زیته دغه تلې ریفرنس هغه ته په بل دغه باندې خېشي د بدل لاندې ټریس ډیپندنت باندې دا دوی ایرو جوړ شي د دې تعلق د سره د تعلق د سره سي دا کتابه ته ریکور وړي نه ریموو ایرو باندې کلیک کنه ټول بدل دي شي دا همدا څنګه دا فارمولا ته شو فارمولا آپشن دې کې شو فارمولا باندې کلیک کړه ته ټول فارمولا ښکاری څومره فارمولا استعمال شوی دي په ډاکومېنټ کې ټول فارمولا به ښکاری ګوره دې کې ټول فارمولا ښکاری کنه اسه خو رزلټ ښکاری دلته کې وتا ته فارمولا ښکاری وګوره دلته راشه فارمولا ښکاری ټول واپس په کلیک وکړه فارمولا به ته به شي صرف رزلټ به ښکاری سي دا
او دا شان بل اپشن دی ایویلیوټ فارمولا کې وته تلته کې خی چې فارمولا کوم استعمال شوی دا او ایویلیوټ کې نو هغه وته تخی چې د چې کوم ریزلټ دی هغه څه دی او جست نور دومره خاص ته به نه خی سیدا او واچ وینډو باندې چې کلیک وکړو نو واچ وینډو کې وته تخی چې تکم یو خانه په باره کې یا یو رینج په باره کې معلومات حاصلول غواړي مثال په تور باندې راشه اډ واچ باندې وکړئ وګي او دا به کوم دی اډ تکي ورته ریفرنس ورکی مثال په تور باندې ته چې دا خانه سي دا خانه زکتل غواړم نو اډ کا نو اډ ګلته کې ته خې ګوره چې دا بوک نم د پوره دی چې کوم ور بوک دی نوم دی بوک 2 شیټ نوم دی شیټ 1 نیم د څه نه دی ورکل شوی سیل دی E7 ویلیو په کې 15 دا او فارمولا په کې استعمال شوی دا سم یعنی دا اورال ټول ډیټیل ته توخی دا سیدا نو دا زمونږ د فارمولا مینیو یو اپشن وي د دینه بعد موږ زو ډیټا مینیو ته او زو امید لرم چې تاسو خوښ شوي د رواني ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ.